السلام علیکم. هیله لرم چې تاسو ټول به روغ او جوړ اوسئ. تېره ویډیو کې ما د ډیوی لاټري په اړه باندې چې څنګه کولی شو ثبت نام وکړو د هغې په اړه باندې مې ویډیو جوړه کړې وه، خو ډېر کسانو په وټساپ کې دا مسیج کړی و چې څنګه کولی شو ډیوی لاټري لپاره د همغه سایز په اندازه تصویر جوړ کړو. یعنې هغه 600 په 600 کې غوښته او بل 1200 پر 1200 کې و. نو د دې لپاره څنګه تصویر جوړولی شو؟ نو تاسې کولی شئ په مختلفو ځایونو کې یعنې مختلفو اپونو کې د دې لپاره تصویر جوړ کړئ. کاپکاټه هر څه کې همداسې وي ان کې او په فوټوشاپ کې هر څه، خو بیا هم که تاسې په هغه کې نشئ کولی، تاسو لپاره یو خاص ټول زه نن ښیم، یو خاص اپ ښیم چې هغه خاص د ډیوی لاټري لپاره دی. تاسې به راشئ دلته به سرچ کوئ چې ډیوی لاټري فوټو ټول، ډیوی لاټري فوټو ټول باندې به تاسو دلته سرچ وکړئ او څنګه به کوئ دا اپ به را ډاونلوډ کړئ. دا مو چې کله ډاونلوډ کړل او اوپن به یې کړئ، کله مو چې اوپن کړ دلته به تاسې څه وکړئ، هغه خپل تصویر انتخاب کړئ. دا تصویر دی، زه د ځان تصویر راخلم. دا تصویر څنګه کوئ؟ دا تصویر به تاسو دلته اوس د ډیوی لاټري لپاره دا یو لږ څه غټ دی، دلته به تاسې منظم یې داسې جوړ کړئ. دا ډیوی لاټري لپاره به تاسې دا اوکې کلیک کړئ او ستاسې فوټو څنګه شو از سیوډ از ا ګراف دا دی. نو زموږ څنګه شو؟ په دې طریقه باندې تاسو کولی شئ ډیوی لاټري لپاره خپل تصویر څنګه کوئ اماده یا هم جوړ کړئ چې څنګه کولی شو ډیوی لاټري لپاره. دغه مخکې نه ما جوړ کړی و، زه راځم هغه بل عکس راخلم چې تاسو ته ښکاره شي. دا یو تصویر. نو څنګه کوم دا ډیوی لاټري لپاره جوړوم. نو دغه د ډیوی لاټري خپله اندازه ده، کومه اندازه چې په ډیوی لاټري ته ضرورت په هغه کې ضرورت ورته شته. نو دلته په 600 کې ستاسو 2 تصویران څنګه شول؟ زموږ 2 تصویران اډ شو. دا تصویر دی یا هم یعنې تاسې کولی شئ په دې طریقه باندې خپل ډیوی لاټري لپاره تصویر جوړ کړئ. هغه سایز د تصویر څنګه کوئ جوړ کړئ، بیا وروسته له هغې نه 100% ډیوی لاټري ستاسې تصویر هغلته څنګه کوي یعنې قبلوي. ځکه دا 600 په 600 کې خپل تصویر جوړ شوی دی، یعنې دا مخکې نه جوړ ډیوی لاټري لپاره دی هم دا خاص.